السلام علیکم مینوال عرفان کمال ساس پدران خدمت کې حاضرې ما سبا د منګل پورس باندې ماسپخین درې بجې په مردان شمسی روډ باندې کلاک ټاور کې فرینډز ایکو کې به ډاکټر محمد اساق خان کینی په دې کې به د زړونو د مریضانو فری چیک اپ کیږي فری معاینه به کیږي او دې ته به فری دوایانې ورکوي د زړه متعلق چې څونه بیماری دا غي به خ تشخیص کوي او دغه بیماران له به دوایانې هم ورکوي او د دې چې څه ټیسټونه هغه به ورته هم فری کیږي دا میسیج د دې لپاره کومه دا پیغام دا ویډیو چې یاره دا زما څونه مینوال دی هغې د فیسبوک استعمال کوي نو په دغه تاریخ باندې دې ویډیو سره به زه دغه ایڈریس هم تاسو ته درکمه نو تاسو سبا که خیری مطلب درې بجې ماسپخین تر د ماسپخینه تو بجو پورې به دغه ډاکټر صاحب ناست دي دغه فرینډز ایکو کې دا د کلاک ټاور کې دا بیسمنٹ کې دا ایڈریس پکې شته نو تاسو درې بجې سبا ماسپخین راشه په دغه کې بس تاسو چیک اپ کیږي فری دوایانې به درکوي د زړونو متعلق چې څونه بیماری دا غي تشخیص به کیږي په یو ښه طریقه باندې نو تاسو په ګڼ شمیر تعداد کې راشه دا د خیر ښېګړې یو پیغام دی څونه مریضان یا چاته داسې څه پرابلم وي څه تکلیف وي وته نو رد شي په دغه ورځ باندې ملګری هم خبر کې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بنی آدمو چې په کار شي سړی خوبی څه ده چې میوه نه لري څه که په قد باندې چینار شي سړی د الله نه مو روغ جوړ صحت غواړم او په الله سپارم د الله پاک.